په نشي توکو روغ دی ډیرې لیران راستنې شوی او د خوندانو لوري په قصدي ډول روغ دی شوی مرمنې دی د خزینه روغ د روختون ناظر وای یو کال کې ورسره درې بیا روغ دی بستر شوی چې دروښتنې ماشومان دی دوتو امیل مو په لن افتو د سې مریض لري کې چله سې مریض مو کوایلس او متبقیش تفلس خشونت های فامیلی از اکثر اینا کسایی بودن که مورد خشونت های فامیلی قرار گرفتن یا شوهرشان معتاد است و یا که برادرشان در فامیلشان یک کس معتاد است که اینا رو به طرف اعتیاد برده است زیادتر حال فعلا مریضایی که مراجعه میکنن اکثرا شوهرای از یا معتاد است جانی است از طرف وزارت صحت عامه تمویل میشه قبلا نو با شروع امارت که آمده بود ما مشکلات خود داشتیم قراردادی های ما نمیاورد په نشه ای توکو روک دی لیلا اید آکوی چه پلار یه پا کم عمر کی پاخه عمر سڑی تا پنکاخ کرده لواده و روست ورته ده نس درد پیدا شو خوان به یه ده درملو پرزای تریاک ور کول چه لهمه غو وقتا پا نشه ای توکو روک دی شوا لیلا وای روست یه دویم واده هم وکر او ما شمان یه درلو دل خود نشه ای توکو لامله یه خپل کورنه یه للاس ور کرده با سن کوچیکی که داشتم ازدواج کردم و تو همین سن باعث شد من دلدرد بشم و این دلدردی شوهرم خیلی ناراحت کرده بود و یکی از اعضای خانواده به من گفتش که تریاک بخور منم شروع کردم به تریاک خوردن و بعد از اون چند هفته گذشت و دیدم معتاد شدم و دیگه درمانی نداشت روغ دی شریفه بیا وای سو کلوړاندې په ایران کې پنیشی تو کو روغ دی شوی دا او له روغ دی کېدو سره یې خاوند لکوره شړلې شریفه چې د اوسېدو ځای نه درلود او سلور کلونه یې د پولیسو خته لاندې تیر کړي له حکومت غواړي چې د نشی تو کو پلورونکو مخه ونیسي ما مشکل داشتم با امیدم رفت ایران ما میدان رفتم د ایران رفتم ما جمع رشید داد سیخی او سشم طلاق دادم اما از ایران رایم شدم بی خانه بی روز هستم اینجا کسی ندارم ای پایواز دارم یه چیز دارم من یک خواه خوندی پرنده سگ بودری کرد هیچه ای کرده من او وقت نداشتم شیشه ای بودر یا شبم مرده بود بی شبم در اینجا مرده بود این رئیسه دیده من اشکایم در ایران هست فامیل در ایران هست من اینجا کسی ندارم تا که اینجا باشم اینکه میخواد سکره دارم و میخواد که من پس ایران رای کنم پوده شیشه جمع شد تا کهی اولاده مردم بوده شکای مردم تانه مردم چی میکنن زرمینه بیا ده هاگوی لدل ده چه پر نور و روگ ده خوزو بایه نشه ای توکی پلورل او پولیس اختلان دیه پینزه تیاره کلونه تیر کردی خواهن مخور زعملیات سن پا ماشون بنده خواهن ممات پوڑر راکده دوا ګولۍ یې نه راته راوړه پوډر یې راته راوړه زه دلته څو چې زه جوړېدلم زه پوډری شوم پوډری سم په شیشې راواوښتلم خاوند زما څخه بیل څه جلا سو زه د خاوند جلا سم کور وور مې ګرده چېرته پراک سو څه ستې څه پټه کنده خدای سې نه سم پټولی طالبانو قانون چې نه و پوډر مې خرڅوله که طالبانو قانون چې راغی پوډر مې یله کړه روغتیا وزارت بیا د تیرو کلونو د څېړنو له مخې راپور ورکوي چې په ټول هیواد کې 15,000 ښځې په نشه یي توکو روغ دي د عامې روغتیا وزارت څومره چې په دغه برخه باندې کار کړی ده موږ تقریبا شپږ 2000 څخه پورته معتادین په دې تیر یوه کال کې تداوي کړي دي موږ اکثریت هغه روغتیایي مرکې چې د معتادینو مربوط دي د هغوی تداوي مربوط دي هغه الحمدلله اکثریت بیرته فعال شوي دي د دې تر څنګه دغه د ښځینهو شمېره په دې کې مشخصا د دې سروې په 2015 کال کې شوې ده چې تقریبا د 15,000 په شاوخوا کې په دې کې ښځینه وي اوس به انشاءالله په دې برخه باندې کار کوو چې اوس موږ هغه خپل اندازه اټکل راواخلو او په څومره اندازه باندې ښځینه دي په څومره اندازه ماشومان دي په څومره اندازه لویان پکې د کابل د روغ د 150 بستریز روغتون مسول وای هیواد کې کورنۍ تاوتریخوالی بد اقتصاد او کډوالي هغه ستونزې دي چې له امله یې زرګونه کسان په نشه یي توکو روږدي شوي او دغه بدمرغه لړۍ لا هم دوام لري.